Ne biđem bi sve da hoćemo da Australija. دیروز یادم نمیاد مهربانی کلارسی. آه زنده باشی. نبیجون بر ما بگو در رابطه با آمدن در استرالیا چی رقم شروع شد و تا به حال یکی اینجا هستی چقدر از این لذت میبری و یا چقدر دستاورد داشتیم؟ زچه اول کلا خبر شوم چه بی پی ال کی سلیکت شوم زله مخک نه ما کانٹریکٹ نو سائن کړی نو ایرلند سیریز زمونږه په دوبای کې نو آلته په غمنس کې چون موډي کوم چې سن رایزز کوچ وو هغه ما ته میسج وکړ چې ته نولسم نه تر دولسم جنوري پورې فارغ یې که نه ما ورته زه فارغ یم نو هغه بیا زما ایجنټ ته میسج وکړ ما ورته وکړ چې د سره رابطه کې سه بیا هماغه نه دا سلسله شروع شوه او فی الحال چې اوس دلته راغلی یم څلور میچونه مې کړي درېیم ګټلي دي او شکر الحمدلله ښه پرفارمنس روان ده بالینګ کې بسیار خوب وقتی که اولین دفعه شنیدین که خب میاین استرالیا برای شما چی بسیار مهم بود افغانستان مهم بود یا لیگ بگ بش شما به عنوان یک بازیکن افغانستان می اومدین درست است خبر داده شده چه نشنال دیوتی اولی بیا لیگ نو په دې ځای کې دی وخت چې زمونږ فارغ ولو نشنال دیوتی سم میچز نه ول نو زکه بگ بش سره غلمه نو د لسم زما اوسی برتدا نو ان شاء الله خپل ټیم سره کیمپ یو ځای کېږم په دوبی کې نو چې کلب د افغانستان میچونه افغانستان میچونه اول ماته ضروري دي لیګ راته مهم ده ماته بسیار خوب شما وقتی که امسال خو قراره که ما شنیدیم تاریخ 13 شما پس میرین قرارداد شما خلاص میشه سال آینده هم ارتباطات هست اینجا که شما بخیر پس میان یا خیر؟ نه دقیقا معلومات نکیگی چی منگ با بلکال ترازو یا نرازو دا یو دیر زیاد غرد لیگ دا او دیر کم لوبغاڑی بده که سلیکت کیگی پا هر تیم که صرف دو لوبغاڑی زیاد لوبغاڑی منحا خلی چی شاعت ناس دی ماغا دو لوبغاڑی اخلی او ماغا لوبیگی نو لگ مشکلی خاص کر او زمون گوندی او سپینران در لگ مشکلی چی اغا سلیکت کیگی خوب هم زمان زباوی بزی او خوش خوشبخت انسان هم چی دیز که وز لوبا کما او خوب پرفرمنس هم ورکم چی دوال نو آینده کی باینده کی سرو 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 گورو فیلال چی دای او سو میچه پایی دا خطیر گور انشاءاللہ خب نن دو وقتی نو بخسته کنه؟ او دو وقتی راشد خان هم اینجا هسته درست است؟ شما ارتباطات شما با راشد خان چطور هسته؟ چون ما در ادلید هستیم راشد خان با ما همیشه هست و شما چی فکر میکنید در رابطه پرفارمنس راشد خان در کل؟ واقعا چه راشد خان دیگه بولینگ که دیگه پرفارمنس فی الحال روان کرده ده زباغ سره په رابطه کې هم همیم کوم تیر هفته چې د نیو ایئر او کرسمس چوټیانې وې نو دلته موږ سره په میلبورن کې وو هغه موږ راغوښتې وو لکه چکر یې موږ پرې وویلې ساعت تیر شو موږ سره بیا بېرته سیډنی ته دی لاړ نو سر په رابطه کې موږ یو نو ډېر هغه هم ډېر زیات خوشحاله ده چې پرفارمنس کوي ستاسو کومه مسیج دی په افغانان چې کومه په استرالیا کې اوسیږي هغوی لپاره څه مسیج لري تاسو افغانانو ته چې هغه په هر ځای کې په استرالیا کې که هغه زما میچ وي یا د راشد میچ وي ډېره زیاته مننه به وي چې هغوی راځي او زمونږ میچ مونږ سپورټ کوي ځکه چې دلته مونږ راغلي د افغانستان نمایندګي کوو مونږ باید هغه افغانان دلته راشي مونږ ته او مونږ سپورټ کوي نور هم زیاته او څنګه چې زمونږ سپورټ کوي لګیا د میلبورن کې زمونږ سومه افغان کمیونټي ده هغه ټول میچ ته راځي او مونږ میلبورن رینیګاس ټیم چې دغه سپورټ کوي بسیار ډېره مهرباني مهرباني مننه You can borrow his pen. I'll go use his pen. Thank you.